بسم الله الرحمن الرحیم د پښتون نیوز ډاٹ کام او د امن نیوز ډاٹ کام له طرفه تاسو ټولو کتونکو او خاص کر مسافرو ته د اختر مبارکي در کوم. او بیا مونږ خپل هغه سیاسي مشرانو خواته راغلي داغونه به د اختر په حوالې سره تپوسونه کوو چې څه وایي دوی د اختر حوالې سره او تر لرې لرې هیوادونو زمونږ هغه مسافرونه پاتې کیږي هغو ته څه میسیج ورکوي چرته ځای مرا سره اوسه. اپن طرف نا دپلد شاہنی عوام او خاص د پاکستان ټول قوم پاکستان او بیا کم پاکستان چې بار ملکونو کې دي او ته د اختر مبارک ورکوم او زړه کوم نه ورته مې د اختر مبارک شي. بیا کوم زمون مسافرونه دي چې په لری لری هیوادونو کې پاتې کیږي هغه ته بس میسج ورکړي د امن نیوز او د پښتون نیوز په شیشه باندې هغه د اوس دور کې مرکز تاسو اختر دلته نه بار تاسو یوازې نه لکه منګه تاسو په دای کې شامل وو او زمونږ د اختر ستاسو د زمونږ یو اختر دی ان شاء الله لکه دغه نه دی لکه تاسو په کار ده چې خپل خوشحالانو کې موږ خپل شامل تاسو سره لکه یو دغه دی. از تاسو ته هم اختر مبارک ویم. تاسو ډیر شکریا. خیر مبارک. ډیر مننه. ډیر شکریا. کوم مینوال چې تاسو د امن نیوز او د پښتو نیوز په شیشه باندې ګوره هغه ته څه پیغام ورکوئ؟ لوی اختر ورځ ده، د قربانۍ ورځ ده او په دې موقع باندې مونږ د لر او بر افغان یو کېدو د اتفاق او د باچا خان بابا د امن په لار سفر کولو دعوت ورکوم ټولو مینهوالو ته او د ټولو شکریا ادا کوم او ټولو مینهوالو ته د اختر مبارکي ډیر ډیر مبارک شه. هغې ته دا بهم چې ستاسو کوم بیرون سفر چې دا په خیر شه، د ډیر سود شه او د ډیر شتو شه او ستاسو اختر مبارک شه، لوی اختر مبارک شه، قربانۍ مبارک شه او الله ستاسو په کوم تاسو چې انت کارونه کوئ پای کې د الله برکت واچي او الله دې تاسو ټول کامیاب کړي او په ډېرو خوشحالم خپل کور ته واپس راغلي.